بیګا زما یو ډېر ښه دوست چې زما خیال کې راغی، ډېر مې رایاد شو، خو هغه زما نه ډېر لرې و. خوب راله هم راته، خو زه له کټه پاڅېدم، تاله مې لرې کړه، ما ور د المارۍ بېرته کړه، ټول کاغذونه مې راوسپړ، د نمبر مې کته چې یوه خړه لفافه راله په لاس ورغله. زړه مې یو درز وکړه، بې سوچه شوم، په ځان پوه نه شوم، زه بې اختیاره شوم، خوله مې ورله وسپړدله. هغه چې ما د خپله ځان او په زور هېر کړی، هغه ښایست، هغه تصویر مې پکې بیا ولیده. دا د هغې مجبورې پېغلې لیونی تصویر و چې د زړه کور یې بې له ما نه په چا نه جوړېده. هغې زما سره په یو کوڅه کې ژوند کړی و، دواړه واړه یو ځای را لوی شو، خو یو ځای نه شولو. ساده باده وه، خو خوږه وه، د وفا چې نه وه. هغې به وې ما کې د وینې په ځای مینه ګرځي، زه هم وړوکې وم، هغه به هغې به وې ما کې د وینې په ځای مینه ګرځي، زه هم وړوکې وم، هغه به هم بهر ګرځېده. ټولو امزولو جنکو کې به اوسې ښکارېده، دی چې به کله جنکو سره چندرو کوله، ملګرو ما به تر ډبې د چندرو وتښتوه. دا هم ښه ورانه وه چې مونږ به پاڼې کوله، دی به اکثر زمونږ د خپو نه بیلوري تښتول. ډېر ښه ماشومه مینه ورسره یو شانتې پېغله شوله، زه هم زلمی شوم او زما محبت هم زلمی شو. هغه په سطر شوه، د وخت پاڼه بدله شوله، خو کله کله به د دن وشو، لیده به وشو. زمونږ د کور نه د هغوی د کور په غاړه لار وه، زما د تلو راتلو وختونه ورته ښه معلوم وو. ما ته اکثر به یې د خپلې دروازې نه کتل، چې څوک به نه و نو خبرې به یې هم کولې. د پیدایش نه پس یې نوم ورله غوټی ایښی و، دومره ښایسته وه چې هر چا به په سپوږمۍ بلله. زما د زړه د لیونتوب نه مې مور هم خبر وه، ما ته به یې وې خدای دې نوکر کړه چې د کور آباد کړه. که زمونږ کور کې به زما د رشتې ذکر وشو، مور به مې وې زه به مې خپل زوی له سپوږمۍ راولم. خو د سپوږمۍ مشري رور کلي کې مړې وکړ، روغه کېدله، خو سفره کې یې سپوږمۍ غوښتله، چې دا غوښتنه څنګه زما په زړګي نه ځایېده. داسې سپوږمۍ هم برداشت ونه کړه، انکار یې وکړ. هغې وې دا کومه پښتو ده او دا کوم اسلام دی چې یوه لور دې په ډولۍ کې د دشمن ګرځي، مړې به رور وکړې، اور ته به بیا خور غورځوي. هغې وې دا دستور غلط دی، دا رواج ختم کړی. خو مور او پلار یې ورته ډېر په دلاسه وویل، ستا په شان ډېرو ډېرو خویندو قربانۍ کړي دي، که ته انکار کوې نو ستا خوښه، خو سوچ پې وکړه، ستا په اقرار دې د مرګي د خولې نه رور راوځي. د سپوږمۍ سترګو کې د اوښکو سیلاب نه وچېده. هغه په یو دوه کې حیرانه وه، هېڅ چل نه ورته. یو خوا د مینې مقدس او ریښتونې جذبه، بل خوا یې مخې ته یو شال شبړ دستور ولاړ و. نه یې زما د محبت لکې د ځان استې شو، نه یې په خوله د دې رواج نه بغاوت کوې شو. د دې تصویر سره یو خط و، بیا مې ولوستلو، ما چې لسته هرې جملې ته مې بیا بیا وجړل. د دې تصویر په لیدو بیا تېر شوی وخت ته لاړم، بیا مې په هر زخم د مالګې باران ورېده. د دې تصویر سره یو خط و، بیا مې ولوستلو، ما چې لسته هرې جملې ته مې بیا بیا وجړل. سپوږمۍ زما سره یوه کوڅه کې لویه شوله، خو دا یې ما ته ړومبني او اخري خط و. په دغه خط کې د سلام د ګلدستې نه وروستو، په دغه خط کې د سلام د ګلدستې نه وروستو هره جمله، هره خبره د سلګو ډکه وه. هغې ویل زما خو دا بیخي په خیال کې نه و، هغې ویل زما خو دا بیخي په خیال کې نه و چې وخت به ستا تصویر زما د زړه نه وشو کوي. هغې ویل زما خو دا د زندګۍ ارمان و چې زه به خپله ځواني ستا په قدمونو شیندم، خو د تقدیر او د حالاتو کیسه بل رنګې ده. زما د سترګو نه د مینې سپاره شو کوي، زما د کور خلک په ما هغه رواج قبلوي چې نه اسلام کې شته او نه زما ذهن مني. ضرور دشمن له مسوره کې خپل بابا کوي، دا به زما نه برداشت نه شي، ما نه زړه صبر کا. یو خو به بې له تا نه ژوند وي نو په دې به مرمه، یو خو به بې له تا نه ژوند وي نو په دې به مرمه، بل به په بدو کې واده شم نو خاورې به شم، چې د خپل خوږ لالا د لاسه په ژوندونې مرمه. د دې نه ښه ده چې ځان مړ کړم، خوشي وکړم. دا زما خط چې کله وګورې نو ویاسېده، زما د مرګ نه پس که خپل غمونه مه زیاتوه. ما چې د اوښکې خط د سپوږمۍ ولوستلو، ما هم کاغذ او پین را واغسته، جواب مې لیکه، خو ما لا خط کې سلام هم پوره لیکلی نه و. په دې کې چغې شوه چې مړه شوه، سپوږمۍ ځان پانسي کړه. ډېر ښه دی.